الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پوری خبر را رسیدلی وا چې تیر درس کې سلور خبرې غزوة الرقاع د غورت او د رسول الله په مابین کې معامله غالب ابن عبد الله الليثي دا غسريا او دا عبد الله ابن حذافة السهمي اجمالي مدا ویلی شي ذات الرقا واقع او دا غزا شي د نجد علاقه کې وشو تقریبا دا محمد رسول الله سره وسو مجاهدين و کله چې دا روانېدونو په خپل ځای باندې ابو ذر سے مقرر کې چې تب په مدینه کې زما نائب یې چې کوم سوالات جوابات کېدل لې به ته مسله برابرۍ. ابو هرره صاحب جابر رضی الله عنه فرمایي چې موږ په خپله په دې واقع کې وو، په دې کیفیت باندې تقریبا په یو یوښ باندې به موږ شپږ شپږ کسان سورېدو تلو به. هغه په دې طریقه باندې چې دوه کسان به سواره شو د هغې نه به وروسته بیا دا راښکته شو، دو نور به سواره شو، بیا به هغه راښکته شو، دو نورو خو هغه ځای ورسېدو. ابو موسی اشعری به چې کله دا واقع بیانوله نو ایسه به یې کله تر کړه چې هسې نه زموږ نه به کې ریا رانهشي او زموږ دا مدح ونهشي چې موږ دا رقم خلک او دا رقم د رسول الله دومره بهترین اوچت ملګري. دوه فائدې مې ته دا بیان کړې، یو دا چې یو سړی غریبي که مالدار شي جهاد فرض عین شي په هغوی جهاد ضروري دی. دویم انسان دې کوشش وکړي چې په هره طریقه باندې د مدح او زم کیږي چې د هغې نه باید دا ځان وساتي، هم په درس کې، هم په تقریر کې، هم په خبرو کې. داسې به نه وایي چې لکه زه دا رقم ته یم او زه دا رقم ته یم او زه داسې مناظر یم او ما دا کارونه کړي دي او هغه کارونه مې کړي دي. جابر صاحب فرمایي چې په یو جانب باندې موږ وو، په بل جانب باندې دشمن وو، جګړه به د منځ کې ونه شوه. رسول الله موږ باندې صلات خوف وکړي، دوه رکعته مونږ یې وکړه، بیا موږ لاړو دو نور رکعته نور ملګرو وکړه. سورت خوف فرشه او دیغی طریقه مو ذکر کړه او د منزل خوشو الفاظ او آداب د دین اوري سبه وي بدلار باندې روانو. یو ببر ومزه دار ونه واش محمد رسول الله دی غلنه آرام وک تریز وړاند کړه وا غورت من امه باندې یو کافر هغه د تور راوي سو رسول الله روچت کې ورته ویل چې من یمنو عکا سوک بری زمانه بچ کی. نو قال رسول الله ورته چې الله د الله لفظ سره باغه من رب راغه ترت یې سپری وتا د الله نبی چې کله راوخه سو ته اوس من سوک بچ کی نو د شنو شو ویل چې الله زګه د مخ د الله سره عادت نو نمی مخته کړه نو وی ویل کون خیر اخزن یا رسول الله کا خستون کې شه نه بس سم مقابله کوم او نه بده هغه چا به تایید کې ودرېږم چې هغه سم مقابله وکړي. رسول الله به ایسه دا پرې خو د یو بل سړی و د دعثور په نامه باندې. ابن حجر اسقلاني فرمایي چې دا جدا واقع و هغه جدا د رسول الله اخلاق ته معلوم شو. درې مامنګ ودا سریه ولېګله، سریه د غالب ابن عبد الله الليثي قدید یا قدید العقيله چې دوی د رسول الله سم ملګری وژلي و د الله نبی ملګرو له قمانده ورکړه چې ورشي خپل انتقام والي مجاهدین ورته شیر کړه. په دې لاره کې حارث بن عمر ورته بلاس باندې راغی نو هغه چې ما ایمان راوړې دی موږ دې قیدی کوو، که ته ایمان راوړې امي ته به یوه شپه او ورځ موږ سره په دې قید کې پاتې شي، د هغې نه وروسته که د ایمان ثابت شو بیا بهرې خوشي کړو بیا ستا سره موږ څه. چې کله هغې ځای تلل نو جندب ابن مکی چې ولېږو چې ته دا حالات معلوم که دشمن کوم ځای کې دی او څنګه راځي چې اوس هغه شان موږ پرې حمله وکړو. وې د شولو یې تیږه او په دې باندې سملسم خوا کې لاندې یو کور و، د خاوند د ښځې لوی ویلی چې د سپو مو خو به ستا د کور څه سامان بار نه وړې په دې ګډ باندې شکاري. هغې چې وکتو وې وړې نه دی ویل که دا چېرته ګوره عربي د هغه جاسوس نه وي. یو دوه غشې ورکړه نو جندب ابن مکی فرمایي چې اول غشې راغی په ما باندې ګزارو خو زه به د تشې ولګېدم دومره مې ویلې چې لا حول ولا قوه الا بالله ځان مې ونه خوځو. وی بل دانه شورت یې راکړه وغښې چې ګزار ما باندې وکړې په دې اوږه ولګېدم. یاره وی دا هسې یو شی دی مشک دی که انسان چېرته وی بل حیوان وی د برکت کوو خو سبا ته د خپل غشې روانه وی لاړه ملګرو له مې ویلې چې د خلکو ګډې بزې ولوېشلې راځي چې حمله پرې وکړو جنګ جوړ شو ډېر کسان به یو وژل.
او دغه ډیر شینه غړي بچي وغیرہ دا مور روان کړی یو لخر کشي زمون بچي وکړه الله رب عزت ویجه کې بارانو کې زمون دغه ما بین کې شیلاب رو وته مونږ ته ایست لاړو مشلل اخیل دغه نور سره محمد رسول الله خوانه لاړو نو غټول فیدی به ذکر شو چې الحرب خدعه در رسول الله د ملګری استقامت ذکر شو جهاد کړه د انتقام اخصود لپاره کیږي او د محمد رسول الله د ملګرو صبر به ذکر شو کرامتونه د مجاهدینو به ذکر شول او د جهاد فدی به ذکر شو دا خبره ذکر شو چې په جهاد باندې د شری ایمان زیتی ډیر انسانان دا خبره کوي چې موږ د ایمان په څه باندې زیتی کې د غیر لپاره که سبب موږ الله رسول خدای له دې د الله د دشمنانو په مقابل کې کلکه مقابله کول شهید ویل شي جهاد فی سبیل الله د عبد الله بن حذافه السهمی سری ذکر شو رسول الله د تشکیل کړه پدې کې دوه ملګرو ما بین کې څورانواله راغنو امر وکړي چې لرګي راځم کې ډېر لرګي راځم کړه وې اور اور واشوي ملګرو لوي شو ور داخل شې دی اور را بس ملګرو شې مونږ ورسو زګه د امر خبره منل در محمد رسول الله منل دی دا خبره منل زمګ د الله منل دی کې دې چې بده باندې بلس مونږ نه نه معاف کی ور او خیر ملګرو د ویلې شې مونږ پر رسول الله باندې ایمان راوړې دی دې د پاره شې مونږ د اور نه بچو شې اور نه وردانګو مقصد به څه ورم قلار شو داغه د قسم قلار شو رسول الله له ملګرو کارګزاري بیان کړو کده ملګری داخل شوی دا بچرتم کې نه وي وتی پای ګډری فیدی ذکر شوی د امیر ته انول پکار دی او د امیر اطاعت پکار دی وی اطاعت پنه کې کې پکار دی او چې کله سړی ځان له ضرر ورکی دا حالات نه شبل مسلمان له ضرر ورکی دا غبط څه دا خو زړه خبره و نو درس کې اولنۍ شریعه چې بل بیانېږي شریعه د عمر ابن الخطاب عمر شه هغه بهترین صحابي دی د الله نبی فرمایي کزما نشر د ورسه بل نبی نه هغه عمر وي درې زیاده د نظر مطابق الله وه ابراهیم علیه گلی دا شیخ الاسلام ابن تیمه فرمایي چې د اسلام دوه نمونه دی یو اسلام او بل عمر د الله نبی فرمایي چې په کوم لار باندې عمر روان شي تنه په غلره باندې ځنه د عمر رضی الله تعالی عنه مینه کې د کې ایمان دی او د سره یو دښمنۍ کې د کې ایمان دی ان شاء الله دا وعده ده چې د محمد رسول الله سیرت بیان شو د ابو بکر سیرت بیان شو به د عمر بن خطاب باندې خبره کو چې دا څوک دی حکم سره زګه تر مر پورې به موږ شو د قصیرتونه بیانې کی دا زموږ دین دی ام د رسول الله ام د صحابه وو د عمر بن خطاب سره ویلې غلا دې چې ویلې غره د حوازن قبلې د والو د پاره سورانې کو رسول الله له ملګری ورته شګړه شو ادب ورکې مجاهدین له پکار ته چې کله باز خره شوخی کوي خود سر خپل کارونه کوي نو هغه له گزار پکاره دي چې برابر شي دیرش مجاهدین وسره تشکیل کړه دوی چې کله غزاله ورالل د عمر ابن خطاب د قیادت نیمه چې کله د دشمنانو ور د ایست ټول وتختیدل عمر چې بچو طرف باندې تلونه خلبه یریدل بهترین قومندان او تکړه لوی جنرال ویجا کړه وتختید او ور باندې راغی نو برته شر روان شو په دې لار کې خصعم قبیله خصعمین راجم شي وي او ځکه دوی کې د شهادت له کام دي قریشو کې چې کله به کوم ځای کې بارون نډیر کې د الته به کډه وړلې خیمه به والي مجاهدین عمر شبل ویل یا عمر بن خطاب من خو د حوازین د والو د پر رسول الله د غدیرش مجاهدین را لګلی خو چون کې هغه وته کې د نوښ په کار دا چې د خصعمه قبلې له من گزار ورکو عمر سي مرته ویل خبره بالکل صحیح ده اغم کافر او دم کافر دی خدای یاد ساتي زه چې کله محمد رسول الله علیه غلی ماغه د حوازین د قبلې د پر را لګلې مزه د بل دشمن د والو خبره مال نه دکړې زینوا ډایرک مدینه نه رااله د دین دا پیدا معلومه شو چې عمر ابن الخطاب د محمد رسول الله ډېر تابع انسانو مسلم کې روایت دی عمر شبل باندې چې کله د الله آیات پیش د کتاب یو آیات پیش کې غلې به ودرې تاسو مش دې له ګورې حوازین او قبلې دا دیش مجاهدین اور تشکیل کړی دی چونکه هغه وته کې د روبر باندې راغی برته روان دی په لار کې نور کافران دي دغه واره ونه کړو وجه دا چې رسول الله مال صرف اق خلق قدرت وزه دغه بشي زف کمال شرط دا ویلو چې ار کافر درو دغه گزار ورکوه زبه دی لمر غلې وي دین معلومه شو چې سیدنا و امامنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه رضا ان کاملا دا د محمد رسول الله ډیر اوچت پابند انسانو تابع انسانو اېدی طبيعت د وژنه الله دوله کامل هدایت هم نصیب کړي د عمر سره اقتدا کول د بهنه هدایت او تیر درښونه کې دا ویل شوی و چې انسان له هدایت کیږي نو اغا د پر لس اسباب دي اول موږ ویلو مونځ دویم کعبه دریم جهاد څلورم قران پنځم انابت شپږم دعا وم د الله فضل اتم د الله رحم نهم قوي ایمان او لسم د محمد رسول الله تبي دري
د رسول الله تابعداري وکړه. اې دې تابعداري د وژن الله رب عزت عمر صاحب له هدایت وکړه. د عمر پس روانه دله کې مکمل هدایت او زمونږ د الله مينم د رسول الله په تابعداري کې رزق خو د عمر ابن خطاب سره زمونږ د الله مين او دروي زایا د عمر د نظر برابر الله د عرش پورته وهره لګلې را. او دا خبره کړې چې د عمر کومه خبره کړې مزق په کار ده. دا وجه سوا چې د عمر صاحب سره زمونږ رب العالمین مين او د الله د مين اسباب موږ ذکر کړو قران او منزو ذکر د الله رضا او د الله د نمونو سره ځان مختکول د خپل سره د الله په وړاندې قیدونه تړل الله له وخت ورکول د الله د اولیاء سره کې نسل د محمد رسول الله ته بيدری د الله لپاره ورانو د الله لپاره جوړه د ټول نعمتونو نسبت کول رب العالمین لا او هغه کارونه کول چې هغه مخ یو حبو ټکی راغلی قران کریم غمگین आवाज باندې ویل د امانت له حز وادي پابندي او دروغ نه ځان ساتل. نو عمر سے رسول اللہ تبی دری وکړه د حوازن قبیله په سلاړل شون کې هغه وته کې د بل د ډار کرای د رسول الله خو له ملګرو د خبره ونه منله. دی ویل شي د عمر پورا کمال یو بل سریا غالب ان عبد الله الليثي په قیادت یې ولېګله د جوهنه قبیله د پارا چې دا د مفعال اخی واقعي و تقریبا یو سره دیش مجاهدین ورکړه. رسول الله ورته ویل شي ورشي او دقر جوهنه قبیله د بدیجه کې واقع دو دغه زدن او گذار پکړ دی شو ولیش مجاهدین شکل هغه روان کړ یو ځای لراله. نو دوی ویل چې هغه بدی خلکو باندې موږ جګړه کوو خو اول د عملیاتو مخ کې د حالات معلومول پکړ دی چې څنګه وکړو په کم کیفیت وکړو. مجاهد بدل نه شو ویل چې بس په ځای باندې وردانګا ځکه دا هر مجاهد ډیر قیمتي دی. د یو مجاهد د طلب سره مجاهدین لړیلو نقصان نشيږي اجمالی به دا اول نقشه وکدلی شي به دغه طریقه به د وتلو تعرض او دفاع د ټول مسله به سره برابر کی چې کسان کله ویل غل نو ویل چې دا غړ بوزو ولا دي چې کله مازګر دا غړ بشیر الوی شي بس دی وخت کې به بریت پکار دی چې شهید چې مجاهدین کله برابر کړه نو یو څو خبره ورته دی وکړي غالب ابن عبد الله الليثي اول ورته ویل چې اتق الله اے مجاهدین د الله نه یریږي ار سره به رب العالمین نه ویریږي خو لیکن مجاهد لړی را پکار دی زکه د رب العالمین ډیر نشته بندلې د نس موږ الله به ډیر خفه کیږم او دا ډیر په صح حالت کې واقع دي زکه ادرس سر مسله اوس په دې کې جوړیږي. تقوا مخکې ولا شی او به زی خبر نه ځان ساتل فحشا نه ځان ساتل کبائر نه ځان ساتل او دا قشنه صغیره ګناه نه ځان ساتل چې کوم شی باندې موږ الله خفه کیږي غل نشته کېدل نه چې کوم شی باندې تعالی امر کړی غل وړاندې کېدل توعد کوو لیکن د شیره پیدا کېدل چې الله رد نه کوي دا تم شي الله به قبول کړي و گناہ باندې به اصرار نه کوي باندې کې باندې بده کوي نه د ټول مسلمانانو اکرام وکي خاص کر د سوره بقره احکامات به منی د الله د الله رسول خبره به منی مباحات رمضان ساده چې په حرامو کې راګیر نشي د الله سره به مینه کوي د الله بندګي به منی د الله د بندگانو سره به مینه کوي او د قشن دوی له به حق شي انتخابي شي کوم ځان له تاغوت نه ځان ساتل د حرامو نه ځان ساتل تخپل شي بد الله په ذکر باندې آباد ساتل د رسول الله په لار باندې روانې دل دنیا شاله غرزوله د الله بندګل لبیک ول د بیوفای نه ځان ساتل ته ته ویل چې تقوا د ترغیبات ورکړه دې مورته ویل چې ګور اسما خبره به منی او وجه در ابن قیم زاد المعاد کې لیکلي درې مجل کې دا خبره ته نقل کړی دا لا رأی لمن لا وی رأی نشه دا هغه چې دا خبره نشي منل کېده او دوه دو ملګری تقسیم کړ به تور مثال ماو دا بلو بلو به ورته ویل چې ګور سره سند خپل ملګری ته پوښتنه کو د سیمونو جلګه دا پردی بچی موږ پلاس راکړی شو په دغه ځمانه ورغور زواد کدا شرطه کامیاب شو کامیاب کو شهیدان شو شهیدان نه. رسول الله فرمای مسلم کې حدیث دی ته چې کله د چا امیر او قماندان پاتې شو دغه ور خطر بیت کېونه کې ولې حاضر ونه ساتو تا به مرچ شوي د جنت بیم پتا باندې حرام دی ورته د ملګرو ته پوښتنه نه کوم او شبنامه ورته ورکړه د شپې نه مې ورکی دی ورته ویلې چې امیت امیت مجاهدین له بکار دا چې هغه خپل مابین کې د شپې یونه د اورا زوټه کی کله مجاهدونو خالد ټاکو کله عمر ټاکو کله الله اکبر کله بل امید دمر چې دشمن نیمړش او دوی ورته ویل چې کله ما الله اکبر وګنو تاسو هم ګور الله اکبر کوي په دشمن به شریک عملیات کوي شوی بالکل صحیح ده. دا کار گزاري چې کله سره برابر کړه او تشکیل وکي واغانه خله ولا جګړه جوړه شو ډیر خلک به دشمنانو کې وژن ډیر اشیران کړه ډیر وتښتیدل چې دا پروګرام مشر دلته یو سړی او شاګه مرداس ابن نحیک نومیدو د رسول الله سخت کنځلی کوي بعضی سره ډیر بدبخت دی زموږ محمد رسول الله کنځلی کوي کدا څومره کنځلی وکي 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 اغا د نور غوند انسان دی اغا الله اکرام او شرافت ورکړي دی د دې پرې کنځل باندې دا هیڅ شي کمیږي ده. نو اسامه رسول الله فرمایي وې زه یو انصاری صحابي وو او د پسیم تور راواخ سره ورپسیم کړو منډه منډه خو لیکن یو ځکه ونه خو کې دا پټ
وی توره میشه کله پیرا برکړه وی د پدی وخت کې ویل شي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله وی ورودی انصاری صحابي د توره ورس کړه ځکه ته اسلام راوړو وی ما چورته بری سر باندې اخلاص کړه دوه پړه کمی کې اشاره چې ومه والو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری کار گزاري بیان کړه چې کله کار گزاري بیان کړه چې د شه کار دې سړی و کې وی رسول الله دې څخه پښ زمانه ته پوښتنه شو سما ته دا کار ولې وکي ما ورته چې اېد الله نبی تعالی کنزل کوله موږ چې منډه کړو فارم کې سړی دی ونه خاله ورغه چې کله دا ګیر شنو ما ورته پر سر باندې توره کې خود راځي چې شاد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله زمونږ د یری د وجنه دا ویلې وې سره سر مې وره دوه پړه قامې کې رسول الله ورته ویلې آیته سړی کړه نو ته به سړی سړی کړه وې چې بده کې لا اله الا الله موجود ته کنه ته د غشي د وجنه ویلې سخ خفګان کار کې دلیل نه پدې چې لا اله الا الله قدر د محمد رسول الله سره چا چې لا اله الا الله ولې هغه بار کې ډېر احتیاط وکړي اې دې شریعت تقریبا اته ارکان دوه شریعت دوه ارکان او اته شریعت مخکې ویل شو یو درس کې فعلا دستور محمدي وایي کې بروس سلام شي چې محبت دی او اخلاص دی او انقیاد دی کفر به تاغوت دی یقین دی دا ټول مشری ذکر کړی شوی وي دلیل له پدی باندې شمو غوتا سو په ظاهر باندې مکلف ولا کوم سند ابن عبد الرزاق کی راځي او مسند عبد الرزاق کی او امام بخاری شه عمر رضی الله عنه خبره نقل کړی دا چې رسول الله په وخت کې بوهی راتله لیکن چې کله هغه وفات شو موږ په ظاهر باندې پیسې لکو علامه تقتزنی شه راقد کوم دا خبره کړی دا او د عمر سره دا خبره بالکل نقل ده چې موږ تاسو باید په ظاهر باندې پیسې لکو چې وسړي کې ظاهر څه نقصان لیدلې نه ني بدګماني به ګورنه کوي چې دا کیدا کار دی او دا کیدا کار دی ډیر انسانان دي هغه د مجاهدینو د ځینځاجي ګډوډي چې لکه ستاسو په دې سر ګروپ کې او ستاسو د قومندان کې او رهبر کې دا د غلطي نه دي تر څو پر کتاب کې کار لري درنه ته ورمنه بالکل خو ګمان سات قران کې الله فرمایي چې ګوره دا ګناه ده او دا د ښه اخلاق علامه ده او د ښه اخلاق لپاره موږ تاسو ته مخکې درس کې تقریبا 12 ارکان ویلي و یو دا چې په انسان کې توازن وي دویم بده کې به حیا وي دریم بده کې به صدق وي څلورم رافت پنځم رحمت شپږم صبر وم د قران او سنت تعلیمات عمل کرا وصل اتم د قران او سنت د مشران اکرام کولا او نهم به پدې کارونه کې ځان نه بنداول لسم د بدګمانی نه ځان ساتل یو لسم حسد نه کول او د لسم د جبه کنټرول رسول الله ورته ویلي وی آیته چې لسی لیکلې نو زړه بری سری کړو چې بده کې لا اله الا الله یقیني موجود ده او کنه دیم ورته ویلې یا وسامه چې کله په ورځ قیامت لا اله الا الله سره روانې ته الله رسول عذر به پیش الته بس خبر اوت اوسامر رضی الله عنه فرمایي وي چې دومره خپه شم چې ارمان مې وکړ کاش مخکې ما اسلام نه راوړې او اوس مې اسلام راوړې و چې دې واقعي نه ورسته چې بده اسلام راوړلو باندې زما مسله بالکل ختمه شوې وي اې دې وجنه ابلیس علیه لعنت بدرې شنو باندې سخت خوشاليږي یو دا چې کله سړی کفر وکړي شرک دویم دا چې کله سړی راځي چې مسلمان سړی ووجني او دریم چې سړی په کې دا فقر پیدا شي چې لکه زه د غربت د وجنه مړ نشم دا مال جمع کوه او حلال او حرام فرق مکوا که سبا زمر شو زمره بچی بس کی او زب به سکم د کم سړی په کې دا د فقر دا یره پرتای ابلیس په دې باندې سخت خوشاليږي او بینو د مؤمن وجل او د سړی وجل دا په دوه طریقو دي دوه قسم کافر یو د کافر چې په میدان د جنگ کې دا دخیل دوتا ونیو او هغه د توري لاندې دا خبره وکړه د کلشنکوف د ملي لاندې چې لا اله الا الله محمد رسول الله نور ته د حق لري چې وي وښني بس دا لا اله الا الله ولو معف کدا يهودي دی او کنا سنني دی کما جوشي دی او که ارڅو کولې نو اې دې کلمې طيبې د وجنه ارڅو ورته الله معف کړو دویما چې وسړی مسلمان دی او دا مرتد شو کدا تا غیر کې او لا اله الا الله ولې بيدي لا اله الا الله هیڅ اعتبار نشته نه تجود له اعتبار شته نه لا اله الا الله اعتبار شته ځکه د اسلام بيزتي کړي رسول الله فرمایي چې فقط له دوه وجنه او د اسلام برباد کې او نقص کې او مخکې موږ دا ویلو شیخ په مسوت القرآنی کې دا خبره ذکر کړې ده چې تقریبا د اسلام نو واقع هغه شپېته دي شپېته درې درس پکې مشهور و یو درس کې ویل شي و چې هغه شرک او الله ناروا واسطي وي د رسول الله د دین ناقص غنل او مشرک له مشرک نه ویل او د رسول الله دین سره بغض او دغه پر استهزاء سحر له حلال ویل د کفار او تعاون د دین د اسلام نه بعد خلک مستثنا کول ا دین اعراض کول سجده کول غیر الله قرآن پڑھ ایران کې غره سوال ګنا په دین باندې کول چې دا مال حلال ده او د قشنا د الله د ربوبیت نه انکار دین د اسلام دی وخت پر خاص کول عالم قدیم ګڼل ملک د الله لوري نه ګڼل د قران د الله کلام نه ګڼل صحابه ول کنزل کول په الله باندې ایمان نه لرل د قران او سنت په مقابل کې بل قانون الله بیک ویل د مسلمان په خلاف باندې اصلاح د ایمان په نعمت باندې ناشکری د اسلام په نعمت باندې ناشکری مسلمانانو له zarar مؤمنانو له zarar سړي سره دا ير نه انشاء الله باندې اسلام باندې لیدا ير وسنه چې ایمان باندې الله باندې دخل کو وړاندې یو عمل چې ځان نشي به بل عمل
د مؤمن وجل د يهود نو سره سره موالات او د هغه سره مشابهت او ګناه باندې اصرار اې د به وجل پکاره دي دریما یو بل سره ویل کلا د ابي حضرت الاسلمي تاسو وځ دی له ګورې یو قوم د هغه مشر رفاعه ابن قيس يا قيس ابن رفاعه ابن قيم دا دوړ ذکر کړی دي غابل ابق علاقه کې د خپل قوم راجم کی او دا خبره وکړه چې محمد رسول الله باندې عملیات پکاره دي وجلی پکاره دي چې دا من ختم کو دل تر اغله جهاد دی او فلان دی او فلان دی یو لوی مشکل موږ له جوړ کړی دی رسول الله په دې شړا نه جوړا ولا شي دي جناب څه کوي بس روان کی یو قوم دی ګور قوم دی یو قوم د وارد پر رسول الله دری مجاهدین ولېګا تاسو رقم خلک دي صحابه زګه خو څنګه الله ورته په دنیا کې دا زیر راولېګا چې تاسو نه لازم دا د اهل سنت والجماعت اتفاقی فیصله ده د ابوبکر نه ولې تر وحشت رسول الله پورې یو لک سربېګ سره شوق څومره صحابه کرام چې دا ټول جنتین دي ویدری کسان به کې ولېګا یو به کې ابي حضرت الاسلمي دی ورته امیر مقرر کړي دوه کسان نور ایو توره ورکړو څه غش او په دې شو کمنه سوار کړو چې کله د ملګری په دې وکه باندې سور شو چې دې نه شو دا وکه دومره کمزورې و تر دې پوري دې بل ملګری د لکینه ونی ولې څه کښ کړ شي ودرې دو چې کله حرکت ور وکي نو دې ملګری ورته به حضرت الاسلمي وی دوه خبرې دي زبد قوم په دې ځای کې ودرېګم او تاسو د قوم په دې بل سر کې ودرېګي خو چې ما کله وی الله اکبر تاسو به الله اکبر چې کوي څه بده باندې برابر شي وی چې ډیره خلک رفاعه ابن قيس قيس ابن رفاعه دا قوم مشر دي غابال ابق علاقه کې دا قوم را جمع کړي پر رسول الله باندې را در عملیات لري دا وی زور علم ور علم نجدي دي قوم لا وی ایس یو ګټو دیږي خو علم وی مرشه ولي ولا خوش رسول الله قوس و غیر ارث می برابر کړه وی چې کله می دا ارث برابر کړه نو دیږي کې دا ماقام چې کله داخليږي دوی قوم د مشر د خپل ملګری را جمع کړي ورکه زموږ دا ګډي بچو شپونکې نه درغله دا به چرته وی دې قوم ورته چې موږ راولې ته پاره باندې کین عربان ډېر غیرتی خلک دي بهادر شجاع ذکر رسول الله په عربو کې الله راولې ګول او ډېر کمالات په عربو کې ان شاء الله اوس د عربو تاریخ کې به خبره کیږي نو دې قوم مشر ورته ویل زه لسه سړی نه یم چې زه دې دلته کین مو تاسو دې چې لار شي ما ګډي بچو شپون کې راولې زه به خپل اوځم وی زه خپل به لار شنو نبی حضرت الله سمي فرمایي چې کله راغه ګونډه مرته ما تکړه خوشې مرته تیر کې ودا رشی ما خام را شروع شو او د قوم نشي جدا روته شکل روته ودا اسلم ورته بالکل د قزه مرته پنهخه کی ونی شو میوشه د اول گزارستر می وسړی اوپر زور مړ میک چغم بالکل ونه کړه اې دي دشمنان سره ذکر مجاهدین بچکړه کی واقعي چې د اول دانی تیرې دور سره بس روح ته وتی وي لړس پښو هم نه زکه دوی مشرانو کی د عادتو وی چې کلمې دار لاندې کې بشورالم پښکو زره سره وا ودا مشر اخلاص کړه او داستر می تي قلم کې چې داستر ز محمد رسول الله له اورب ودا میزان سره کې خود څومره به حاضر خلک و چې دا پروګرام کله وشو نو په دې ټیم کې ما غاغو کې چې الله اکبر و ملګرو پاږی ده کې आवाज وکړي دوه کسان مجاهدین واغو چې الله اکبر بس په کافرانو باندې یو ير رااله هر کافر دې بل دا خبر وشي عندك عندك مجاهدین استغفر الله استغفر الله یو غوغه په شروع شو ټول وتښتیدل دری مجاهدین د ټول قوم له ګرامات ورکړه وسوال قوم دې و چې دا وته چې زنانه مننه دې مزان سره روانه کړي وی ایست په دې وخت کې دا څه شنه دي پاتې شوې دا مې راوړل دا غړي بځي وکانه او دا سره د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم مخه لمه کې خورشه دا اق دښمن دی یا رسول الله دې پازیت پازاب او تعلیم ضرر درکړي والله له ضرر ورکړي ری وی رسول الله سره خوشاله شو انتهایی دې وی ما ورته وی چې مې وکځه کړی دا هغه ځمانه په مهر کې تاسو صاحب خو بریده نه ښکینا رسول الله سیرت بیانېږي وی ما لې ویلی ما ورته وی چې ما وکځه کړی دا واغس مانه په دې مہر کې 200 درهم غواړي تقریبا 1000 14000 روپۍ ته جوړي وی چې ما جهاد کړو دومره وکانو دا شنه مې راوښته چې مال به ګستر ډیر لس وکانو رسیدا چې هغه مې خرج کړه مہر مې مخلص کړو نورې پیسې مې ځان له پیدا کړې اې دینه دا خبره معلومه شوه چې مجاهد سره څنګه کور نه وځي دا ټول خیر خیر دی قران کې الله فرمایي خوب ناستا ولاړه قدم کې خودل منس کولا مجلس کولا چاله راي ور کولا ټول خیر خیرات خو دوباره ته دا خبره معلومه شي چې ګوره بده کې دنیوي خیرونه مدي مجاهد لاړ سره به دنیا په نت باندې ورځي لیکن الله ورته غنیمتونه ورکړي صحابه فرمایي چې موږ دې غریبانو خوشاله کړو مجاهدینو شروع کړل موږ لمالداري راکړه اې دی وجنه امام بخاری رحمت الله علیه په دې باندې باب خدای به حدیث زبیر سره راوړي چې کله سره jihad کوي د پښون کې خمالداري مالداري ورته راځي راځي لیکن دې د مر نور سم الله دې په دې مال کې برکات شي بچولا ودا مال ورشه دا څلورمه یو بل سریه سریه تو ازم علاقه ابو قطاده شاسوارو دی په کې ورغلو
او محلم ابن جسامه په نامه باندې وبل ملګری دی تشکیل کړ یو ورځی چې کله دا ور روان کړو دی فرمایي چې موږ په وجه کې ناشتو عامر الله جی په نامه باندې کافر وي هغه غړي بسې سره ولي وې زموږ په خوا باندې راغی چې کله راغی نو دا خبره وکړه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام یې ویلې نو صحابه مسلمانان په دو خبرو پیژندل یو دا چې په کوم ځای کې به اذان وشو دویم دا چې سلام بیا شو نو په دې وخت کې دا محلم ابن جسامه چې وېده د تور راوي سوي مړه دا سلام خو څنګه دې یری د وژنې شي سړی چپکې وي وشلو وې پنځه ځینو کې حرام نو په ټولو کې جایز په يهودي سلام ناروا دي په بدعتي انسان باندې سلام ناروا دي چې سړی د ګناه کبیره والے دریم پاغه ناروا دي بولو براس باندې شړې ناسي دې کوم د علماء اختلاف دي او پنځم پردیس درنه چې کړه فتنه پیدا کیږي شنه پیدا کیده پاغه به سلام اچول جایز دي اېدنه په دې خونو په ټولو ځینو کې سلام جایز وی چې کړه رسول الله موږ ایتلا وکړه کار گزارې بیان شو چې عامر داسې الله جایب دې لاره باندې تیرېدو او محلم ابن جسامه اور باندې وی حمله وکړه هغه وشل پیغمبر سره خپش چې دا څه څه خطرناک کار دا شو کړي چې هغه در باندې سلام واشه خدای مومن ولی موشلو وی خفګان ښکار کړي وی دوره زو نورز موږ سفر باندې روانو دی هغه یو قومندان او عینه ابن بدر وی دا چې محمد رسول الله سره مخامخ شو وی چې موږ مشر موږ ملګری تاسو وشلې او بیر خاندان سړي رسول الله ورته ویلي زبۃ اللہ دیت درکم دغه مبارک 50 سکان اوس والا 50 شکل مدینه منورې لاړو به درکو وینا مال بدارا کوي لکه څنګه چې زمونږ د زنانو د زنو دوی درمن کړی دي دغه شان منګه دا محلم ابن اسامه وجنو تر څو پوری د دې زنانو مور باندې درمنې کو ودا که شو مسلې شروع کړي وا رسول الله ورته ویل چې ګوره دا به دی وخت کې دا سلام راو شو دا کوم قاتل ویل هغه رسول نو کې روان یو دلان ګریوان وغیرہ دا ټول باندې لوندو ځکه رسول الله خپل کړي واغه اقرا ابن حبیش او قماندان او نو ویل دي خلکو لا وعین ابن بدر لا چې پری دی څومره بدبخت انسان نه رسول الله تاسو زاری کوي چې موږ تاسو دیت ترکو دلیل په دې باندې چې مجاهد نه شړې په ساوه کې ولې دوی ته دیت ورکې دي شو ګوره قصاص مساس پکې نشته شروع کانا شیخ به اصل کلام کې هغه ذکر کړی تقریبا څومره اندازي سپینزر څو اوقي به سپینزر دغه اندازه را چا به خواګان چې موږ ذکر کړی دی وګړي بس یو جوړي اصل کلام کې غالبا د سورین برندې سولین عمران دی وایي په شګه دا خبره ذکر کړی دا ګوره ودا تاسو نه جاری کې کدام غصه کینو دا وګوره به الله به غصه شو چې الله غصه شو الله به درمه لعنت وکړي او قسم په الله د بنی تمیم نه 50 کسان زرا ولم گواهانه چې په دې عامر الله شهید باندې چې گواہی ورکړي چې د قطن الله له سجده کړي انده چې کله سجده ثابت نشوا اته دا وینم حاضر شوا د دې وجنه خدای منځ سخت حمام دی عبد الله ابن مسعود فرمایي چې شړې زکات ورکې مونږ نه کوي دا زکات من قبلې کی رسول الله فرمایي چې کله ما شومان د وکړو په عمر باندې شو د مانځه امر وکړي درس کړو په عمر باندې شنو بیا ورته زدن ورکې چې کله بالغ شو به مونږ نه کوي فقط لوی وجنه سید ابن مصیب احمد ابن حنبل هغه فرمایي چې وجلی په کار دی امام شافعی او مالک فرمایي چې حد په جاری کې لګر ځاني امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې زندان کې واچو یا ملشی ابل ودا خبره چې کله ورته اقرا ابن حبیش کو نو فقیه باندې یره رااله بس خانه شو چې موږ اصل وکړه کې 50 وسو 50 به اې دینه دا پیدا معلومه شو چې کله مجاهد نه پساوه کې څو خطر شنو امیر په خپل باغ مجاهد دیت غسی کاغنی به امیر المؤمنین د بیت المال نه ورکی قصاص میساس کېږي نه پنځم بل سریو د بشری بن سعد د فدق لکه چې کله ولي غلنه فقې وخت کې سخت مجاهدین شهیدان شو ځکه دښمن ورته کمین نیول او ډېر سخت مجاهدین دلته لاړل شپږم بیا بل سریم دغه د بشری بن سعد ولي غلا چې فقې کې به ډېر لوی فتح ورته رااله وم چې کله د ذل قدیم اشراله نو په دې وخت کې رسول الله اوس اراده لري چې لار شو عمره له د خیبر د غزان ورسته او هغه د خون مسره وصل لري شتونی کوي ان شاء الله ورته ویلو دي کې اشاره توحید لا ډیر په دې په دې کې مخیراله نو وی ویل چې څومره ملګری اسما دي او هغه ما سره رسول الله حدیبی کې حاضر و هغه او نور ملګری ټول برابر شي زمونږه تقریبا 2000 سره پاسه 2000 کسان برابر شو دره روان شو په مکه مکرمه کې یده په مدینه منوره کې په خپل ځبانه وعویف الغفاری بنا باندې غفاری بنا ما یو صحابي واغې پرې خو دو چې تل تسمانه مې انده شوي او وی ویل ملګرو چې څومره اسه هی دا ټول را بار کوي توري راواله غش راواله ډالونه ابو بکر شه ورته ویل یا رسول الله چې تار خو خلق ویل یو تر بر اوري تا خو ټول اسه هر بار کړه وې د دې د قدر نظیرې کو په دشمن باندې مسلمان سره هیڅ چرته اعتبار نه کوي چې دا به کېدې شي منګلا امن را کې ودا بره کې ودا چې دښمن سره ته مذاکرات ولوم کینې خپل اصحاب ځان سره ویسي کافرانو چې خبر شو غوښتم دا خبره وکړ چې تاله خو موږ دا ویلی و اصحاب تو راکیم چې و تر برابر تا خو ټول ارس راو فاسونو خان درابر کړی دی ویزه دي کې چې مسله شاه
ابن قیم رحمه الله زاد المعاد کې لیکلي دریم جل کې یاجوج علاقه شکل ورسیده دار مکینه تقریبا اتمی لوړان دی الته پیوجه کې دا ټول اسلحه کې خود تقریبا 200 مجاهدین اور باندې څوک دارا مقرر کړ نور دانو مجاهدین دا سر 2000 کسان راغلی و 200 تی جدا کا 1300 مجاهدین را روان شو ایمه وتره ځان سره واسه اسلحه تر راکې وې شکل دوی را روان شو نو مکینه شکل رااله بعض خلکو مکه چې دا هغه 15 کال ورسو ولیدله محمد رسول الله شکل مکه ولیدله تقریبا دا اوس داخلي وکاله رسته رسول الله سره ډېر انتیجه ته مينو حدیث بخاری کې راځي شکل ته مهاجر کې دوست سترګو وکي سترګې ورواړه ولې وکي ته روان شوي وای ویلې یا مکی په دې ټولو کارونو کې تمہارا ډېر محترم اي خو لیکن د الله دشمنه مدن ته پریدي نظر در نظم او دومره مينې وسره وا چې کله به حج لاړو نه مینال اخینه براغي او دې مکی له دې شکایتو دوست سترګو نه وکي روانې دا زمون شاعر دي دې سره مينې پکار ده او هغه انسان چې هغه حج لاړ دی غوړي دا خبره معلومه ده چکل دوی مکه باندې نظر پریوجي نو غیر اختیاري به سترګونو کې رواني دیکه الله دومره کشش خو درې رسول الله وکاله ورسره راغی او ملګری سو پنځه کاله ورسره دا پس رااله وی چې کله را داخل شو دي چې لاله اتله نو په دې مقام کې دا نارینه او زنانه او دغه ماشومان د ځوانان دوی ګر چا پیره ولاړو په دې لارو کې شو دا سړی را روان دي چکل ته مسلمان شنو اج داخل وته نه یو بو جوړ کی الګو پلانې سړی په دې لار لاړو داغه پلانې چې کښ پوا او هغه پلانې ملګری راوستي وو ام دغه رسول الله د دې بچي او د دې اولادو لیکن دوی مهاجر کې د څومره ملګری چې وسره غلي دي کې اکثر مهاجرین دي بعضي کم ملګری پکې انصار دي خو دوی ورته بدلار باندې ولاړ وو بعضي کافران په دې کې دومره سخت دریستو دي وکي وې موږ د خپل سترګې پر رسول الله باندې لګو یې سم کې پر خدا بار هوا تا دومره عنادین خدای لوی ویری وې موږ دې مدینه نه څخه ځان را روان دي چې محمد مشر دي او تبونی ولید خوار پار دي رسول الله شکر دې خبر نه خبر شو ملګر لوي بری چې د یو وګری دی لنګ نو باسي او تنگ تنگ کدمونه اخلو جګ جګ دانګ چې دلم معلومات پلوانی وو دې گردشونه کې درې گردشه کې دا پلوانی کې وو گردش لري لیکن د نور کې ځکه نه کې چې به سړی سړی نشي وې شکر دار روانو نو چې دا وکاتو دې پلوانی وکتل عمر شه مشي دنګونه ولې میدان کې ځکه هغه کافر په مقابل کې سخت سخت دریج انسانو ندی یو بل لري چې داس موږ مشتانو خاص دروغ ولې دي چې دا نه هیپانو کمزوري انسانان دي دا خود شي لکه وکانو غوډه مسل کوي او رسول الله ملګری یقینا ماشه قوي خلق و د عمر سے بارک راځي وی لاس به چې شاله پلاس کور کې تا بدا ګمان کو چې روخ په مال پلاس کرا کړه خاص بده چې لاس باندې موږ تاسو غني سړی و له شو سو ملا کو نه برکې به په کافرانو درشه ته ټینګېدل ودا خبره شکل هوش ولا دغه نور سبه راغله چکله سره ور داخلي نو په دغه خپ باندې دعاګانې بغواړي حجر اسود نه به شروع کړي او وګرځي شنه بدا کوي پهلوانانی وکړي رب العالمین دا دومره خوخ رااله چې تر قیامت پورې چکله قیامت له شروع کیږي تر هغه ورځ پورې څومره حجاج راځي الته بدا پهلوانی کوي ځکه در رسول الله د ملګرو د عمل څنګه الله لري خوښ چې دین د اسلام دره پهلوانی دین دی او دې په دې کې ور داخلي اگر کله اوس کو پارم نشته چې موږ ورمانی و چې وکړي لیکن در رسول الله د ملګرو د عمل د وجنه چې موږ الله لري خوښ شو پیغمبر علیه الصلاه والسلام به پاږي چې درې ورځې پاتې شو عبد الله بن رواحه ته مخکې روانو تر ور سره وڅ شیرونه ویلې او به چکل د دروځي پرښونه د مکه مشکان ورته وي تامن سره دروځي خبره کړنه به دي ځنه زي راوړ چې شه فرض باندې کې چرته ان شاء الله ژوند یو نو به حق شیرن را نقل کو چې عبد الله ابن رواحه رسول الله نه مخکيو تر ور سره او د اتل سو مجاهدین دا ثواب کوي په لوان روان دي کم شیرونه وری دي په کم کیفیت ویل دي ان شاء الله روان چې شه فرض باندې به غبي وي رب العالمین دې محمد رسول الله تعالی دې موږ تاسو نه نصیب کی او د قران او سنت بشریت صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و سلم.